Assalamu alaikum dear student. My name is Sayyid Murad Ali Shah. نن زموږ ټاپک چې دی هغه دا دی چې موږ به آریکل 10G ډیټابیس څنګه ډاونلوډ کوو او انسټالو به بیسیکلی آریکل چې دی دا موږ سره یو کمپنۍ نوم دی چې دوی یو داسې سافټویر راویستی دی چې په هغې کې موږ ډیټابیس چې دی هغه ډیزاین کولی شو او جوړولی شو پکې او بیا مینټین ساتلی شو نور پکې هم ډیر کار کولی شو نن چې دی نن به مونږ په ننني ټاپک کې مونږ دا زده کوو چې دا سافټویر چې دی دا به مونږ څنګه ډاونلوډ کوو او دا به څنګه انسټالو انشاءالله مخکې ویډیوګانو کې به بیا مونږ په دې باندې فردر ډسکشن کوو چې په دې کې کوم لینګویج استعمالیږي څنګه استعمالیږي پریکټیکلی هغه څنګه کار کوي د ټول نه مخکې مونږ به داسې وکړو چې دا یو د دې کلې نه چې آریکل کمپنۍ والا لیټسټ ورژن راویستی دی نو دا زاړه ورژن چې دی هغه دوی خپل د سایډ نه لرې کړلي د دې لپاره دا موږ سره یو ویب سایټ دی mediafire.com په دې باندې دا اویلیبل دی انشاءالله دا به تاسو ته په ویډیو کې میلاو شي لاندې به لینک ما ورکړی وي دا لینک چې دی دا به مونږ کاپي کړو کاپي کول نه وروسته دا به مونږ خپل یو براوزر کولاو کړو کوم براوزر چې زموږ خوښي اول ته به مونږ دا پیسټ کړو او انټر به پریس کړو دا میډیا فایر چې دی ما سره کولاو شو د دې نه وروسته تاسو ګورئ دا ډاونلوډ آپشن ورکړل دی آریکل ډیټابیس 10G انټرپرایز ایډیشن او ډاونلوډ باندې به مونږ کلیک کوو مونږ د ډاونلوډ باندې کلیک کول نه وروسته دا به مونږ سره ډاونلوډینګ سټارټ شي خو به هر حال دا چې دی ما سره ډاونلوډډ فارم کې شته دا چې مونږ ډاونلوډ کوو نو دا به مونږ سره زیپ فایل ډاونلوډ کیږي دا ما سره داسې زیپ فایل کې راشي د زیپ فایل کې چې کله ما سره راشي دا به ایکسټریکټ کول غواړي انسټالیشن نه مخکې نو زه به ایکسټریکټ بټن ووهمه او بله طریقه د دې دا ده چې مونږ په کوم فایل چې ایکسټریکټ کول غواړو هغې باندې به رایټ کلیک کړو هغې کې به مونږ له ایکسټریکټ فایل آپشن راغلی ایکسټریکټ فایل هیر یا ایکسټریکټ آپشن ایکسټریکټډ فارم کې ما سره دا موجود دی زه ولاړ شم خپل فولډر ته ډي بي دا ما سره موجود دی دا به زه اوپن کړم ډیسک 1 به اوپن کړم بیا به دلته راشم سیټ اپ له سیټ اپ باندې به کلیک کړم رائټ کلیک وکړم او رن ایز ایڈمنسټریټر په دا په دې باندې کلیک کړم همیشه موږ به کوشش کوو چې آریکل چې دی دا موږ رن ایز ایڈمنسټریټر وچلو دا یونیورسل انسټالر چې سٹارټ شو دا موږ سره اولنۍ وینډو چې دا هغه شو شوه سلیکټ انسټالیشن میتھډ نو موږ به دا بیسک انسټالیشن ټیک دی بیا ہوم لوکیشن موږ د لوکیشن خول دی لاندې ډیټابیس نیم دی نو ګلوبل ډیټابیس نیم چې دی د آریکل ORCL دی اني هاو زه ORCL 2 به ولیکم ORCL 2 زه ورکولی شم ډیټابیس پاسورډ به ورکړم او نیکسټ به ووهم
د دې نه وروسته به ماته دا وینډو راشي، په دې کې به زه دا ما سره انچیک دی ایرر دا به چیک کوم، بیا به چیک کوم، بیا به وارنینګ راشي دا به هم چیک کوم، یوزر ویریفاید چیک راشي، نو زه به بیا د هغې نه وروسته نیکسټ ووایم. ما سره پروسیسینګ سټارټ شي، دا سمري راله آرټیکل ډیټابیس انسټال به ووایم، ما سره به انسټالیشن چې دی هغه سټارټ شي. دا به ټایم اخلي. زه به دا فیوز کوم لږ ساعت لپاره. دا اوس انسټالیشن مون سره سټارټ دی. دا ان پروګرس ښیي، پینډینګ 1 اپ پیج اپلیکیشن چې دی ان پروګرس دی. لاندې مونږ ته د دې ډیټیلز راځي. دا ویډیو چې دا به زه بیا فیوز کوم. د دې نه سکسیسفولي سکسیډ شي نو بیا به موږ سره دا وینډو وښیي، ډیټابیس کنفیګوریشن اسسټنټ. دا به هم لږ ټایم اخلي. بیا به زه دا فیوز کوم. ښایي دا بیا د لږې انسټالیشن چې کمپلیټ شي نو ماته به دا وینډو وښیي. په دې کې به زه پاسورډ منیجمنټ ته لاړ شم چې زه دې پاسورډ چې دی هغه منیج کړم. سیسټم او سیس او سیسټم دا چې دی دا ما سره ایډمنسټریټر دی او د دې پاسورډ چې دی هغه چې ما کوم پاسورډ ورکړی سټارټ کې هم هغه پاسورډ په دې باندې کار کوي. نو د دې نیو پاسورډ به م ورکړو او کنفرم پاسورډ به م ورکړو. هغه تاسو هر څه ورکول غواړئ نو ورکولی شئ، خو دا خیال به ساتو چې مونږ ته د دې پاسورډ چې دي څومره پاسورډ مونږ ورکوو چې دا مونږ ته یاد وي. ان کیس کو دا زمونږ نه هیر شي یا یاد راته پاتې نه شي نو بیا به مونږ ته مسلې وي. نو د دې پاسورډونه ورکول نه وروسته چې سکارټ مونږ انچیک کوو، سکارټ به انچیک کړم، د دې پاسورډ به هم تاسو ورکوئ. اوکې به کړم او دا به هم زه اوکې کړم. دا ما سره زما انسټالیشن چې اینډ اپ انسټالیشن پوره شو. د انسټالیشن اف اوراکل ډیټابیس 10G واز سکسیسفل. نو دا به زه ایکزیکټ کړم یس. دا ما سره اټومیټیکلی چې دی ویب براوزر کولاو شي. it means that چې زمونږه اوراکل انسټالیشن چې دی هغه صحیح شو دی، په هغې کې څه مسله نشته. اوس به زه راشم سرچ ته SQL به سرچ کړم. SQL پلس دا ساین به ماته راشي. دا ساین چې دی دا باندې به زه کلیک کړم یا رایټ کلیک به کړم، پین ټو ټاسک بار به یې کړم. دا ما سره په ټاسک بار باندې راشي.
ټاسک بار باندې راشي زه به دا رائټ کلیک کوم په دې باندې بیا به SQL پلس باندې رائټ کلیک کوم او رن ایز ایڈمنسټریټر دا خبره یاد ساتئ چې دا به همیشه مونږ کولاو په رن ایز ایڈمنسټریټر باندې که ان کیس مونږ ډایرکټ کولاو کو دا مونږ سره بعض اوقات کار نه کوي اوس کارت یوزر ما ورکړو نو سکارت یوزر به ورکم او د هغې کوم پاسورډ چې ما ورکړی هغه به ورکم او اوکې به ووایم نو اولډ پاسورډ به زه ورکم او بیا به نیو پاسورډ ورکم بیا چې دی زه به دوباره ریټایپ کړم نیو پاسورډ دا به زموږ پاسورډ چې دی هغه به چینج شي اوکې وکړم دا اوس ما ته راغی کنیکټډ ټو نو دا ما سره کنیکټډ شو اوس کو په دې کې زه کار کول غواړم د کلیر کمانډ دی کلیر سکرین مطلب دا دی چې ټول سکرین به ما سره کلیر کیږي دا ګوره اوس سکرین ما سره ټول کلیر شو زه که اوس کویري چلول غواړم نو ما سره به کویري چلیږي وایم چې سلیکټ 5 plus 10 from dual او سیمیکولون دا مالا انسر راغی کو 15 دغه شانې زه څه قسمه کویري چلول غواړم نو هغه زه چلولی شم دویم select static from employees هغه ټول ریکارډ چې دی هغه یې ما ته وښو